زما محترمو سامعینو، ما چې کوم آیات د الله جل جلاله د عظیم کتاب تلاوت کو، په دې کې الله جل جلاله د خلافت او دنیا کې د داسې عظیم هسته په باره کې چې هغه آدم علیه السلام آدم علیه السلام الله نو پیدا کړی، نو ویلو اذ قال ربک للملائکة انی جاعل فی الارض خلیفه. پرشتو سره الله د مشورې په دغه باندې پرشتو ته وفرمایل چې زه یو انسان پیدا کوم، آدم علیه السلام، دا به خلیفه، دا به الله دنیا ته د څه دپاره رالیږي؟ دا الله دنیا ته د خپل دین د خورولو دپاره، اسلام دین د الله به خورئ، خلیفه به یې په مخ د ځمکه. ځکه الله خو چاته دا نه وایي چې یو بنده ته لکه دا کار داسې کوه اواز به پې کوي، او دا د الله قانون هم نه دی. نو الله دنیا ته چې خپل بندگان پویه کوي، نو هغې دپاره پیغمبران نه لیږلي، خلیفه. او خلیفه وایي دې ته د ټولو نه لوی باچا دا اوسم او د قیامت نه وروسته هم دا رب العالمین دی، الوی خلیفه دی. خو هغه د ځان دپاره دنیا ته آدم علیه السلام راولېږه چېرې دا دین دنیا کې خور کی. د هغه نه وروسته آدم علیه السلام نه وروسته نور پیغمبران، یو به وفات کېده بل به راتله، به وفات کېده بل به راتله، د قوم د رهنمایۍ دپاره الله دا سلسله تر د جناب محمد رسول الله پورې وچلوله. یو پیغمبر وفات کېږي بل راځي، داسې شته چې هغه قومونو ته الله په سوونو پیغمبران نه لېږلي، ډېرو قومونو خپل پیغمبران شهیدان کړي هم دي. یو قوم ته به یو پیغمبر رالی، بل قوم ته به بل، او بل ته به بل راغلی. اخیره کې الله رسول الله مبارک دنیا ته راولېږه. دې کې دا نه و چې دا دې قوم ته راغلی دی، دا به صرف عربو ته عجمو ته به نه، نه، دا الله انس جنس دواړو دپاره پیغمبر راولېږه، او خلیفه هم دی. خلیفه وایي دې ته یو نظام چلول. رسول الله مبارک هم خلافت کړی دی، هغه دومره خلافت دومره باچاهي کړې ده په څومره ځمکه باندې هغه وخت کې 3 پاکستانه دې جوړېږي، په دومره ځای باندې رسول الله مبارک خلافت کړی. او دې آیات کې هغه طرف ته اشاره ده، د خلافت طرف ته، چې خلیفه به څوک وي په دنیا کې. ځکه دا نظام چلول پیغمبران خو نشته، د هغه نه وروسته نظام چلول دا به څوک وي؟ نو یو څو خبرې یاد کړئ چې دا خلافت دا دکې به یو څو شرط وي. اول خلیفه به عادل وي، ښه دا یاد ساتئ، پیغمبران ټول عادلان وو. خلیفه به انصاف کوونکی، پیغمبران ټول انصاف کوونکي وو. خلیفه به عالم هم وي، کم نه کم دته چې څه د قرآن څه حصه یادی، حدیث ورته یادي، پیغمبران ټول علما وو. چې کوم سړی خلیفه وي د په زړه کې به یره د الله نه موجوده وي، ده کې به زهد او تقوا وي. هر کو جابودي به خلیفه نه جوړیږي، او که جوړ شو نو بیا به دا حالات چې کومه زمانه ده. نو خلاف چې کوم سړی خلیفه جوړیږي ده کې به دا یو څو شرطونه وي. تقوا به ده کې وي، د الله نه یره به ده کې وي، عادل به دا وي، انصاف کوونکی به دا وي. دا د خلیفه بنیادی اصول دي. چې کوم خلیفه کې دا نو دا ګورې خلیفه هم نه دی، او د دې چې مسلمانان اتباع کوي په غلطه روان دي، دا پویه کول پکار دي. خلیفت څه ته وایي؟ الله صفا ذکر کړي، و اذ قال ربک للملائکة انی جاعل فی الارض خلیفه. خلیفه جوړوم په مخ د ځمکه باندې، چې دا نظام ټیک کې د خلکو معاشره ټیک. نو معلومه دا شوله چې دا صفات په پیغمبرانو کې مو، دا چې په اوس زمانه کم باچا او خلیفه کې موي
نو دا به معاشره ټیک کوي او که دا پکې نه و یاره د الله نه نه وه نو دا به یې څه ټیک کي یو خلیفه کې چې تقوا نه یره نه د الله نه نو رښتې ووایه دا به ماحول ټیک کي دا خپل ځان نشي ټیک کولی نو د بل به سره رهنمایي وکړي نشي کولی دا سلسله را روانه ده را روانه رسول الله مبارک په خپله به زادهد خلیفه و ښه موږ کې یو مرغضب یو مرض دا دی موږ وایي رسول الله مبارک داعی المسلمینو دعوت یې چلولی دی دا موږ منو که نه منو دعوت التبلیغ کار یې کړی دی رسول الله مبارک مجاهد و ښه دا موږ منو ډیر سیزونه د رسول الله مبارک منو خو ګورې دا نه منو چې رسول الله مبارک خلیفة المسلمینو رسول الله مبارک چرته موږ دا خبره نه ده کړې چې رسول الله مبارک خلیفة المسلمینو